دغسې تاسو ګورئ عظما بشرا دغسې علی هذا القیاس زی ورپسې. نو دا خبره موږ له یاد ساتل پکار دي چې که چېرې اوس ټیک شوه د مدرسې استادان به هم زما دا خبره، علما صاحبان به هم زما دا خبرې اوري. السلام علیکم. ګرانو کتونکو، یو له بل زده کوي د دنیا دود دی چې شاګرد نشي استاد نشي سړی. زمونږ د ډیرو استادانو نه څه چې بلکې د کورس په کتابونو کې هم 99% دا غلطۍ کیږي په لیکلو کې، په املا کې، چې دې ته د چا پام ډیر نه دی راګرځېدلی. یا زمونږ د سکول استادان چې کوم وي د چا چې د داخل خارج سره کار وي یا شاګردانو ته نومونه لیکي، نو د هغې دپاره بیا د ټولو نه زیاته ضروري خبره ده. خبره نه اوږدومه، په لنډه راځمه. دا ټکي تاسو وینئ، عیسی، داسې موسی، ادنا، عقبه، مرتضی، مصطفی یا عظما، بشرا، د دې ټکو دا املا چې په دې کې به مونږه دا ولاړ زور چې دلته کوم ښکاري تاسو ته، چې دا به مونږه په کوم یو حرف باندې کوو. د ټولو نه اول به مونږه وپېژنو مختصر هغه علمي انداز او هغه علمي دغه ته نه ځمه، هغه میدان ته نه ورځمه. اوس ټیک شوه د مدرسې استادان به هم زما دا خبره، علما صاحبان به هم زما دا خبرې اوري، خو هغه تفصیل ته نه ځم. الحمدلله هغه هم راته پته ده، ځکه چې دا صرف زه استادانو ته چاته چې د دې پته نه هغې صرف په اشاره پویول غواړم. الف مقصوره دا هغه الف دی په کم باندې چې مد نه وي او دا د ولاړ زور په شکل باندې عموما لیکل کیږي، او بل الف ممدوده دی په کم باندې چې مد وي. خو زمونږ کار دی چې د الف مقصوره سره دی، لکه زمونږ چې څنګه خبره ده چې عیسی، تاسو ګورئ که نه په دې کې عیسی زمونږ زیات خلق عموما، ما خو تاسو ته وایي که نه چې 99% خلک داسې کوي چې عیسی لیکي نو دا ولاړ زور دی یې باندې کوي، حالانکه دا غلط دی. د املا په لحاظ باندې دا غلط دی. دا د عربۍ نومونه دي، زمونږ د خلکو نومونه دي، نو په دې وجه به دا مونږ لیکو هم د عربۍ په املا کې. اوس څه وجه باندې غلط دی خبر هم درته کومه. خو دا ولاړ زور دا په دې سین باندې دی او دا یې چې کومه ده نو په دې باندې څه حرکت نشته. تاسو ګورئ دی خو دغسې موسی، حالانکه د املایي لحاظ باندې دا غلط دی، دا خبره یاد وساتئ. نو صحیح څنګه دی؟ صحیح دا دی چې دا ولاړ زور چې دی الف مقصوره دا په سین باندې دی، دا یې به ورسره دغسې خالی وي موسی. دغسې تاسو ګورئ ادنا، دغسې عقبه ټکي دی، دا ولاړ زور به په بې باندې. اوس به تاسو وایئ چې دې کې دا یې بیا ولې دا پکې د څه لپاره لیکل کیږي؟ هر کله چې الف دلته کیږي یا فرض کا ځینې کسان به وایي چې دا داسې ولې نه لیکل کیږي، بشرا ټکي داسې ولې نه لیکل کیږي؟ نو دا چونکې د عربۍ نومونه دي، د عربۍ ټکي دي او د هرې ژبې د خپل املایي اصول وي. نو اوس راځم تاسو له دې خبرې ته. کله چې یو ټکی د 3 حرفونو نه جوړ وي او په دریم ځای باندې مونږ سره د الف اواز راځي، نو هغه ځای کې به بیا مونږ یې لیکو او دا ولاړ زور نو دا به مونږ په دې باندې کوو. ولې دا به ولې په داسې حالت کې کوو؟ دا ځکه چې هر کله 3 حرفیز ټکی وي، لکه رما چې څنګه د رمایه نه جوړ دی، رمایه نه جوړ دی، نو په دې وجه باندې به دا یې خالی پاتې شي او دا مقصوره الف چې کوم دی دا به د میم د پاسه شي. دغسې دا هم 3 حرفیز دی. باکا، نو دا د کاپ ته پاسه دا راغلی دا ورسره، نو دا په دې حالت کې دا ځکه چې دا د بکیه نه جوړ دی. خو چې کله 3 حرفیز وي، یعنی په دریم ځای باندې د الف اواز راځي خو هغه د اخره کې د واو نه جوړ وي، نو په دغه حالت کې به بیا د دې الف سره لیکل کیږي. تاسو ګورئ کله چې د واو نه جوړ نو هغه به بیا د دې الف سره لیکل شي. لکه مثال تاسو ګورئ که نه، لکه حسا ټکي چې کوم دی نو دا د الف سره په دې وجه لیکل شوی دی چې دا د حسووه نه جوړ دی، حسووه. او دغسې دها ټکي دا د دهوه نه جوړ دی. تاسو ګورئ
دغسې غذا چې کوم دی نو دا د غزونه جوړ دی. نو کله چې په دریم ځای باندې لکه خبره داسې ده په دریم ځای باندې وي کم حرف او د الف نه د واو نه جوړ وي نو هغه به د الف سره لیکلی شي، او چې په دریم ځای اواز راځي خو هغه د ی نه جوړ وي نو هغه به بیا د دې الف سره نه لیکل کېږي بلکې د دغه ی نه په اګاهو راغلي حرف باندې به ولاړ زور لګي او په دې شکل وي. اوس راځم د خپلې لنډې خبرې ته او مختصر لنډ. تاسو ګورئ که نه ډېره اسانه خبره چې کومه ده نو هغه دا ده چې دا خو د دریم ځای د الف راتلو خبره وه. یاد ساتئ څلورم پنځم او شپږم یعنی څلور حرفیز ټکې، پنځه حرفیز ټکې او شپږ حرفیز ټکې چې کله راشي او د هغې اخرې ته د الف اواز راځي نو مونږ به دا بیا په دې شکل لیکو. لکه اوس دا څلور حرفیز ټکی دی، تاسو ګورئ عین یو، ی دوه، سین درې او ی څلور. نو دې ځای کې دا څلور حرفیز ټکی دی خو په اخره کې د الف اواز راځي نو مونږ به ی په خپل ځای لیکو او دې ځای کې به د دې اواز دپاره به ولاړ زور د ی نه په اګاهو راغلي حرف باندې لیکو. دا وګورئ ادنا څلور حرفیز ټکی دی، مرتضی دا پنځه حرفیز ټکی دی. دغسې تاسو ګورئ عظما، بشرا، دغسې علی هذا القیاس ځای ورپسې. نو دا خبره موږ له یاد ساتل پکار دی چې که چېرې فرض که څوک دغه بنیادي ځای ته تلل غواړي نو هغې دې دا خبره یاد وساتي چې په څلورم، پنځم یا شپږم حرف باندې چې په یو ټکي کې کله اواز د الف راځي نو په دغه ځای کې به دغه ولاړ زور لیکلی کېږي دا مقصوره الف او دا به د ی نه په اګاهو حرف راځي. نو به زما د خبرو نتیجه دا ده که نه، نور تفصیل که فرض که څوک غواړي هغه به بیا په بل لیکچر کې ورکمه. خو دا یاد ساتئ چې کله تاسو لیکئ عیسی نو په دې ی باندې دا ولاړ زور مه کوئ، دا په دې سین باندې پکار دی، یعنی د ی نه په اګاهو راغلي حرف باندې کوم چې سین دی. د دې نه علاوه که بل داسې څه مسله یا املایی خبره، د اردو د املا خبره، د پښتو د املا خبره، نو انشاءالله هغه تاسو بیا ما نه پوښتلی شئ، په کمنټس کې هم دا تپوس کولی شئ. او د دې نه علاوه نور داسې موضوعات چې کومه د ادب سره، د املا سره، زموږ د سکولونو، زموږ د کالجونو، زموږ د یونیورسټو سره تعلق ساتي، داسې تپوسونه یا چې بل کومه ادبي معاملې سره کومه خبره تعلق ساتي نو د هغې تاسو موږ ته ویلی شئ، نو زه به انشاءالله په هغې باندې د خپله د هغې موضوع باندې د لیکچر ورکولو کوشش کومه. موضوعګانې راته تاسو راولېږئ او انشاءالله خواري به ورسره زه کومه. ستاسو ډېره زیاته مننه. السلام علیکم.